بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نننی ویډیو لیکچر په سټرکچر اف اماین یا امین باندې دی. دا خبره یاد ساتئ چې کله تاسو لا سټرکچر راشي که هغه د هر چا سټرکچر وي په هغې کې د څلور مین بیسیک خبرې یاد ساتئ. موږ ته دا معلومه ده چې امونیا د هغې فارموله ده NH3. دا تاسو ته معلومه ده. د اماین چې کوم دی دا ډیرایډ کیږي د امونیا نه، یعنی د امونیا نه څه جوړیږي؟ د امونیا نه اماین یا امین جوړیږي. مقصد دا دی چې کله موږ په د امونیا کې درې هایدروجن دي، دا درې هایدروجن دا موږ ریپلیس کو په یو آر باندې یا په ای آر باندې، یا موږ ریپلیس کو په 2 آر باندې په 100 آر باندې په 2 آر باندې، یا موږ ریپلیس کو دا درې واړه هایدروجن په 100 آر باندې په 3 آر باندې، او یا موږ درې واړه ریپلیس کو په څه باندې؟ په ای آر باندې موږ ریپلیس کو. کلیر؟ په ای آر هم ریپلیس کولی شو. ها دا یاد ساتئ، په ای آر باندې هم موږ ریپلیس کولی شو. درې واړه په ځای باندې څه ولګوئ؟ درې واړه په ځای باندې ای آر ولګوئ. څه ولګوئ؟ ای آر ولګوئ. نو که فرض کا موږ وګورو دا که فرض کا دا کیس موږ وګورو او دا کیس موږ وګورو، دې ټولو ته اماین ویل کیږي یا امین ویل کیږي. ها داسې هم کېدلی شي چې زموږ سره دا یو آر دی NH2 شو. کلیر؟ دا بل یو آر دی او دا بل زموږ سره څه دی؟ ای آر دی. داسې هم کېدلی شي دواړه ګروپونه دا کم چې ورته اټیچ دي دا ډیفرنټ هم کېدلی شي. داسې هم کېدلی شي چې 2 ای آر وي او یو پکې څه وي؟ آر وي. داسې هم کېدلی شي. داسې هم کېدلی شي چې 2 پکې څه وي؟ آر وي. 2 پکې څه وي؟ 2 پکې آر وي یو پکې ای آر وي. داسې هم کېدلی شي. دا ټول زموږ سره څه دي؟ دا ټول زموږ سره اماینز دي. دا ټول زموږ سره څه دي؟ اماینز دي. او دا ټول ډیرایډ کېږي د چا نه؟ دا ټول ډیرایډ کېږي د امونیا نه. که دا دي که دا دي که دا هر یو دي. ټیک شو؟ نو څنګه دا خبره ما ولې ایکسپلین کړه؟ دا خبره ما ځکه ایکسپلین کړه څنګه چې د امونیا جیومټري د امونیا سټرکچر زموږ سره سره ټرایګونل پیرامډل لا سره پیرامډل ټرایګونل پیرامډل. ټیک شو؟ ها دغه شان زموږ سره دغه شان زموږ سره د اماین چې کوم جیومټري ده هغه زموږ سره دا ټرایګونل پیرامډل. دا دومره خبرې ما د دې لپاره وکړې. کلیر؟ ټرایګونل پیرامډل. ټیک شو؟ ټرایګونل پیرامډل سټرکچر داسې سټرکچر دی چې هغه 3D سټرکچر دی. یو انګل داسې دی، بل انګل داسې دی، او دا یو انګل چې کوم دی دا پکې یا داسې اوټ دی یا پکې دې طرف ته اوټ دی. دا ټرایګونل پیرامډل دی. کلیر؟ ها جنرالي زه به داسې ریپرزینټ کوم، تاسو ته دې سټرکچر هم جوړوم. ټیک شو؟ ها په دې کې به هایبریډایزیشن څنګه وي؟ جنرالي ګوره دا خبره یا ساتئ، زه یو سمپل آر اخلم، سمپل آر لکه CH3 شو. کلیر؟ دا زموږ سره شو نایټروجن شو. کلیر؟ دا هایدروجن شو او دا هم هایدروجن شو. داسې ما یو سمپل واغست. که فرض که موږ وګورو په دې کې یو لون پیر دی او درې پکې څو بانډ پیر دي. درې پکې څه پیر دي؟ بانډ پیر دي. سیګما بانډ. نو هایبریډایزیشن هم کاونټ کېږي سیګما بانډ پلس لون پیر. نو په دې ځای کې سیګما بانډ پلس لون پیر د دې ویلیو 4 راځي. نو 4 دپاره پاسبل هایبریډایزیشن زموږ سره څه دی؟ sp3 دی. نو په امونیا کې به sp3 هایبریډایزیشن. ټیک شو؟ ها دا خبره یا ساتئ چې بانډ انګل به څه وي؟ بانډ انګل مقصد دلته دا دی چې آیا زموږ سره دا امونیا سټرکچر دی. د امونیا سټرکچر کې که فرض که موږ وګورو امونیا او اماین موږ واخلو. فار ایگزامپل دا ما واغستو، ما څه واغستو؟ امونیا ما واغستو. امونیا کې څو هایدروجن دي؟ 3 هایدروجن دي. نو که فرض که موږ وګورو د امونیا په دې ځای کې دا انګل څومره و؟ 107.5 انګل. کلیر؟ اوس که فار ایگزامپل دلته زه څه واخلم؟ دلته زه n واخلم، دلته ما واغستو CH3 ما واغستو، دلته ما واغستو هایدروجن، دلته ما واغستو څه؟ هایدروجن. کلیر؟ نو په دې ځای کې که فرض که موږ وګورو نو دلته خو CH3 راغی یا 2 راغله یا یو یا د دې په ځای CH3 واخلئ، دې په ځای CH3 واخلئ. نو اوس به د 107 نه دا انګل کې لږ چینج راځي. څه به ځي؟ 108 ته به ځي. نو دلته انګل زموږ سره څومره شو؟
اماین کې 108 ته ځي. ټیک شو. دا انګل دا خو زموږ سره به سوي زموږ سره که فرض کړه دلته هم CH3 راغلی نو دا به د خپل منځ کې سوي ریپلجن کریټ کوي بلکې ګروپ دی نو د دې د وجې نه څه وکړي دغه کې د انګل به ورو ته ورو څه کوي په دې کې به لږ انکریزمنټ راځي. ټیک شو. ها بانډ لینث به زموږ سره سوي. بانډ لینث څه ته ویل کېږي د یو اټم د نیوکلیس نه واخله. فار ایگزامپل دا زموږ سره دوه اټمونه دي او دواړه زموږ سره باونډډ اټم دي. دواړه باندونه جوړ کړي د دې نیوکلیس نه واخله دې نیوکلیس پورې دې فاصلې ته باند لینث ویل کېږي. نو په نایټروجن کې په اماین کې خو زموږ سره دوه قسمه اټمونه دي. یو زموږ سره څو دی؟ یو زموږ سره دی نایټروجن او هایدروجن. نو د نایټروجن او د هایدروجن ترمنځ تقریبا 102 پیکومیټر دا زموږ سره سره دا زموږ سره باند لینث فاصله ده او په انسټرم کې څومره دی؟ 1.02 انسټرم دی. او یو انسټرم تاسو ته پته نه چې په میټر کې 10⁻⁻10 میټر برابر دی او په سنټي میټر کې یو انسټرم برابر دی 10⁻⁸ سنټي میټر برابر دی. کلیر؟ ها او بل زموږ سره څه شو؟ بل زموږ سره کاربن او نایټروجن. نو کاربن او د نایټروجن ترمنځ 147 ولې دلته کاربن او نایټروجن دي کنه 147 پیکومیټر او په انسټرم کې به وي 1.47 انسټرم او په یو میټر چې په میټر کې انسټرم د څه برابر دی؟ دی برابر دی سنټي میټر کې انسټرم د دې برابر دی. نو چې کله تاسو سټرکچر اف اني کمپاوند اني مالیکول لغه کوئ نو دا څلور مین بیسیک خبرې او پکې یاد ساتئ. کلیر؟ ها وزه تاسو را د امونیا سټرکچر را کوم. څه را کوم؟ د امونیا سټرکچر را کوم. دغه غوړې د دې سکرین شاټ واخلئ. د امونیا سټرکچر به زموږ سره سوي. د امونیا سټرکچر دا زموږ سره تاسو ته پته راځي چې امونیا سټرکچر هغه کې درې هایدروجن دي. نو د امونیا نه اماین ډیرایټ کیږي کنه نو د دې دوه سټرکچر سیمیلر دي. زه به داسې وایم چې دا زموږ سره نایټروجن دی. څوک نه؟ نایټروجن دی. نایټروجن کې څه موجود دي؟ لون پیر موجود دي. څه موجود دي؟ لون پیر موجود. لون پیر به موږ داسې په لوب باندې ځایو. دا زموږ سره یو لون پیر دی. کلیر؟ دا زموږ سره بل لون پیر شو. دا زموږ سره بل لون پیر شو. که فرض که موږ ور په دې کې یو الکترون دی په دې کې یو الکترون دی په دې کې یو الکترون دی دې لراغه هایدروجن. د هایدروجن سټرکچر سره سپیریکل دی. دې لراغه څه هایدروجن سټرکچر څنګه دی؟ سپیریکل دی. ولې چې صرف یو اس اربیټل پکې دی. کلیر؟ د دې سره ایکویلنٹ باند وکړو او دې لا فار ایگزامپل راغه CH3 نو CH3 او زمونږ سره سره دغه سټرکچر خو سپیریکل نه دی کنه نو دا زمونږ سره راغی CH3 دیو چې کوم باند جوړ کو دا کوم سټرکچر چې تاسو ته په نظر باندې راځي دا کوم جیومټري چې په نظر باندې تاسو ته راځي نو ما خو تاسو ته دا خبره کړې وه چې دا جیومټري زمونږ سره څه وه ټرایګونل پیرامډل دا زموږ سره ټرایګونل پیرامډل د دې سره د دې جیومټري لا او سټرکچر به زموږ سره څنګه وي سټرکچر به زموږ سره دا وي او البته داسې هم راتلی شي که فرض کا دا کم لون پیر چې کم دی دی بل یو CH3 راشي نو بیا به زموږ سره څه وي بیا به د سټرکچر بل شانتي بیس سټرکچر به بیا د داسې وي نو دې سټرکچر ته خو بیا موږ ټیټراهیډرل وایو څه ورته موږ وایو څه ورته وایو ټیټراهیډرل دا خبره یا ساتئ نو دې سټرکچر بیا کم سټرکچر ته ځي ټیټراهیډرل ته به ځي د دې نه تاسو سکرین شاټ واخلئ او په دې خبرو باندې ځان پوهه کړئ